په یوکرین کې د روانې جګړې له امله هلته په یو زیات شمېر پاکستانیان بند پاتې دي چې د حکومت یې پاکستان څخه دوی خوندي ځایونو ته د انتقالولو غوښتنې کوي. دغه پاکستانیان اکثره د تعلیم دپاره په یوکرین کې موجوده دي. په دغه پاکستانیانو کې یو د چمن سرحدي ښار اوسېدونکي عطاالله اڅکزی هم شامل دی چې هلته د میډیکل یعنې طبي زده کړې کوي. د جمعې په ماښام د وی وی ډیوه په یو پروګرام کې د کوربه منیزاد شیر سره په خبرو کې عطاالله اڅکزی وویل چې دا وخت دوی په ښار کې زیرزمین ریلوې سټېشن کې حصار دي. دا خارکیو ښار دی د یوکرین تقریبا اوس شل منټه بالا څلور بجې دي. سهار پر تقریبا پر یوه بجه یا پر دوه بجې باندې د پاکستان سفیر موږ ته ویډیو رالېږلې وه او موږ ته یې ویلي وه چې تقریبا پر درې بجې به تاسو ته ټرین راځي او بیا به تاسو د ټرین په ذریعه باندې دغه ته ځئ لویو ته. نو تقریبا پر دوه بجې باندې موږ ریلوې سټېشن ته رالو. پر درې بجو باندې مې د ټرین انتظار کاوه. د درې بجو نه چې کله ټیم ډېر واوښتې اوس تقریبا شل بالا څلور بجې دي اوس پورې ټرین نه دی راغلی. د لې واوره شروع ده ډېر زیات یخ دي. دوی د پاکستان د سفارت څخه هم غوښتنه کړې ده چې دوی د خوندي ځایونو ته انتقال کړي، خو هلته د پاکستان سفیر په ټولنیز رسنۍ خپور کړي په یو پیغام کې دغه زده کوونکو ته په خپل ځایونو کې پاتې کېدو امر کړی و چې ډېر ژر به دوی خوندي ځایونو ته انتقالولو دپاره انتظامات بشپړ کړي. په یوکرین کې بند پاته د عطاالله دلته په چمن سره دي ښار کې پلار اجایت الله هم د حکومت پاکستان څخه غوښتنه وکړه چې دوی دې د ده زوی خوندي ځای ته رسولو کې مرستې وکړي. د ده په وینا تېره شپه یې رابطه ورسره سوې ده. برای ماشان پاکستانی پر اوه بجې پر پنځوش کم دا زیات کم راته بجې موږ د دې سر مصاحبه پر موبایل وکړه. دوی ویل چې موږ ولاړو د ګاډۍ لیندولو موږ ته سفیر ویل وو چې موږ ټکسان کړي دي تی ورڅې تی به بل ښار ته وباسي. هغه چې دوی ورغلي وه درې بجې ورغوښتو تر پنځو پورې دوی ویل موږ انتظار وکړي. ګاډۍ راغله ټکسان کینسل شو. موږ ته ویل چې دا ټکسان پنځه ورځې مخکې سوي دي ستې هغه نه دي سي. موږ بېرته ولاړو ځای ته. زموږ حالات څه سر خراب دي. موږ د دې ښار څخه وباسي بل ښار ته دې انتقال کړي. نو دغه د پاکستان د حکومت او دغه سفیر په اوکراین کې دي زموږ دا خواهش دي چې دې ژر د ژر وباسي او محفوظ دی ته ورسي هلته بس په خپل درد په خپل تعلیم باندې کار شروع کړي. په دغه مهال د عطاالله ورور ثناءالله وویو ډیوه ته وویل چې د عطاالله د ژغورنې لپاره د حکومت پاکستان سره رابطې کړې دي، خو هغه ودې ته څه جواب نه وایي. ویل چې مثلا زموږ حالات چې دی هنګامي دی، موږ غواړو چې موږ دا زموږ سفیر زموږ ناره واوري او موږ وباسي د دا ښار څخه بل ښار ته د محفوظ ځای ته. وایي صاحب کې شکر ګزاري ادا کوو چې هغه د دو سه انټرویو وکړله او د دو ږغ یې در دنیا در کونجه پورې ورسوي. په یوکرین کې حصار پاکستانیانو کره شمېره تر اوسه حکومت پاکستان نه ده ښوولې، خو ویل کېږي چې په زرونو پاکستانیان هلته اوس هم حصار دي. خو تر دمګړي پورې د حکومت پاکستان له لورې دغه پاکستانیان خوندي ځایونو ته د لېږلو دپاره انتظاماتو په هکله نه دي ویل سوي. نعمت الله سرحدي، وی وی ډیوه، چمن.